چې امام ابن القیم رحمه الله ناشنا خبره کړي وي د ټولو نه فایدمن خوب هغه دی چې کله ورته د بدن ضرورت وي، چې کله ورته د بدن ضرورت وي دا د ټولو نه فایدمن خوب دی، او په زور ځان له خوب راوسته د جسم له فایده نه ورکوي. بل یو قانون یاد ساتئ، ګوره ورځ ده او شپه ده، ورځ او شپه، هر هغه خوب نقصانی دی چې د ورځ په دې دوو طرفونو کې په اولنۍ کې او په آخرنۍ کې، او د شپې په دې دوو طرفونو کې په اولنۍ کې آخرنۍ کې. زه د تفصیل کوم تاسو به حیران شئ، د ناشنا فایده ده. د ورځې اولنۍ څه کمه یوه ده؟ سحر. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د سحر منځنه بد نه اوده کېدو، او دې ټایم کې خوب کول مکروه دي الا د یو سړي ضرورت یا جدا مسله ده. بعضې روایتونه کې راځي دې ټایم کې رزق تقسیمېږي. تاسو نه یو حدیث کې راځي چې الله زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله زما د امت لپاره په دې وخت کې برکتونه اچولي. نو د ورځې په اولنۍ حصه کې اوده کېده د نقصان دي، د ورځې په آخرنۍ حصه کې اوده کېده د مازدیګر د منځه نه بعد دم نقصان دي. ځکه دا خبره یاد ساتي، کوم سړی چې د مازدیګر د منځه نه بعد خوب ډېر کوي، د دې سره د عقل کمیږي. دې سره د عقل کمی کوم سره چې د مازدیګر منځنه بد خوبونه ډېر کې، یو ضرورت ته ضرورت هر ټیم کې جایز دی. نو دا ګوره، یو طرف یې سحر دی، بل طرف یې مازدیګر دی، په دواړو کې خوب نقصانی دی. مزیدار خوب په منځ کې دی، د غرمې خوب دی، دا فایده من خوب دی. اوس راځو شپې له شپې اولنۍ حصه کومه ده؟ ماښام منځنه بعد. شپې آخرنۍ حصه سحر منځنه مخکې. ما خام منزن بعد حدیث کی خوازی رضی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعد ما خام منزن بعد خوب نخوا خوا دیتیم کی خوب نقصانی دے، او بلا دے چی دے عبادت نمو دیو باسی دے ماسوطن دے منزن پا آخری تیم کی خوب نقصانی دے تاجود موقع بات ملاونش، او دوی ترکورو موقع بات ملاونش، او کیدیشی سحر موز دے نملارش کیدیشی کنیش کیدی کیدیش، او ډیر شوی چې سحر موز د بانک پورې دی، بالکل موبایل ځان ته لکه بانک په څلور نیمه وي، نو بس ضبط د موبایل کړنګېږي په څلور نیمه چې دی راپاسي راپاسي پنځه منټه پای کې ولګي، بیا چې اودس کوي پنځه منټه پای کې ولګي، بیا چې د کور نه راځي جومات پورې په هغې کې پنځه منټه ولګي، جومات ته چې را ننوځي اقامت کېږي، نو شکر دې وباسي چې دا اقامت له راورسېږي. خو چې کوم سړی د موبایل مخکې ځان ته په ټیم کې او ګړۍ په ټیم کې او دې راپاسي تاجودو کې ښه مزیدار، بیا ویترو کې ښه مزیدار، بیا د سحر بانګ ووي، لاړ شي جومات ته دوه رکاته تحیت المسجدو کې، بیا دوه رکاته د سحر سنتو کې یا سنت یې کور کې کړي او راغلی، بیا د قرآن تلاوتو کې جومات ته چې امام راننوځي، دی چې مونځ کله کوي د امام سره نو په خوشو په عاجزۍ کې ولاړي، هغه بل چې ولاړ دی لیدلی دی ممکن، یا به خوله وازی بندی ته به چا په زور چې ته پړي وته چې ولې راښکوو دلته راوست. دا څومره قیمتي خبره شو چې خوب ورځ او شپه د دې دواړو په اولنۍ حیصه کې او په آخرنۍ حیصه کې نقصانی دی. فایدهمند خوب کم یو دی او په دې منځ کې دی. نو د شپې فایدهمند خوب کم یو دی، د ماسوطن د منځه نه بعد کم وخت پورې د دې پیشمنی دی ټیمو پورې دا خوب دی. حاصل زما د خبرې دا شو، دا بس خو مې داسې فایدې لپاره ذکر کړې، حاصل دا شو چې شریعت د خوب اندازه خولی ده نه ده خولی، والله اعلم.